ډیر خلک کې نهسته نو ډیر زیاته مننه کوم ستایه نه کوم د خپل رور د خپل کشر ور جواد هم ډیر زیاته مننه کوم چې دې پروګرام یې جوړ کړم خپلې نظمونه ویلې شو رضوان د وطن سندرې ویله بصر صاحب هم د وطن د غربت سندرې ویلې زه به ته د مینې یو څو سندرې وایم یو غزل یو نظم تازه دوه درې شعرونه چې د خلکو په ودونو کې ګډا کولالي د خلکو په ودونو کې ګډا کولالي څوک څک کوي ته دا کولالي د خلکو په ودونو کې ګډا کولالي څوک څک کوي ته دا کولالي او چې سترګې د چا سری وي نو ژړا کولالي چې سترګې د چا سری وي نو ژړا کولالي او چې خاندي درته خلک نو خندا کولالي په وخت د ضرورت د زړونو غلا کولالي په وخت د ضرورت د زړونو غلا کولالي ژوند کوه خو ژوند د مسیحا کولالي په وخت د ضرورت د زړونو غلا کولالي ژوند کوه خو ژوند د مسیحا کولالي او دانشه جانان راغې اناري ډالۍ راوړه دانشه جانان راغې اناري ډالۍ راوړه بس پاسه قبلوي بسم الله کولالي یوسو شعرونه نور هم چې ته مې خوند زندګۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري د ګران افغانستان نه میلمانه راغلي قاري صاحب راغلی دی ته هرکلی ډېره زیاته مننه ښه راغله سلام راوله بار بار دې وطن ته راشي دستاسو خپل کور دی ډېره مننه ته مې خوند زندګۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري ډاکټر صاحب ته مې خوند زندګۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري ته مې خیال د بندګۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري نو وزیر ستا پاپۍ پیزار پولۍ کړې تمامي علم خبر شو ستا پاپۍ پیزار پولۍ کړې تمامي علم خبر شه زما هم پزل پولۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري مننه ستا پاپۍ پیزار پولۍ کړې تمامي علم خبر شه زما هم پزل پولۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري جواد ستا ګیلې ټولې پزی خو زه ګرم نه یمه جانانه ستا ګیلې ټولې پزی خو زه ګرم نه یمه جانانه زما ډېرې مجبورۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري مننه ستا ګیلې ټولې پزی خو زه ګرم نه یمه جانانه زما ډېرې مجبورۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري او سالار صاحب بیګا بیا د چا واده و تماشه یې د کتو وه بیګا بیا د چا واده و تماشه یې د کتو وه څه پیریانو څه ډولۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري مننه بیګا بیا د چا واده و تماشه یې د کتو وه څه پیریانو څه ډولۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري او نجیم صاحب شعر ته ډالۍ چې ما بلحضرونه ګټل وو چې حساب کتاب شورو شو ما بلحاضرونه ګټل وو چې حساب کتاب شورو شو را سره ډېرې نیکۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري د دې مشاعرې بل یو ښکلې خبره دا چې ما صدر صاحب په اول ځل مخامخ واورېدم ډېر زیات خوشحاله شوم نظام صاحب مې واورېد نشته شته کتلی دی دا شعر ما ډېر وختي اورېدلی چې په ما نورې روجې ونیسئ شیخانو ما بیګا جانه لیدلی دی اختر دی نو خوشحاله شوم نجیم صاحب مې واورېد په اول ځل مې ولیده په مشاعره کې نو ډېر زیاته مننه یو څو شعرونه نور هم چې نری نری دا زړه مې خوږېده او خوږېده نری نری د زړه مې خوږېده او خوږېده ستا یاد مې په سینه کې خورېده او خوږېده نری نری د زړه مې خوږېده او خوږېده ستا یاد مې په سینه کې خورېده او خوږېده او لفظونه یې په شونډو ګډېده او خوږېده دا چې لفظونه یې په شونډو ګډېده او خوږېده سازونه یې له سترګو ورېده او خوږېده او جانان د مینې اور کې سوځېده او خوږېده جانان د مینې اور کې سوځېده او خوږېده ارمان د وینې بټ کې ورتېده او خوږېده دانشه ژوند ربابو غږېده او خوږېده دانشه ژوند ربابو غږېده او خوږېده دانشه د چا یادو غزېده او خوږېده یو نظم هم چې دا صابری ته داسې دا پڼ نظم ډالۍ کوم چې قسم مې دې په خدای وینم دې اخلم بس قیمت دې راته وایه اے قسم مې په خدای وینم دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت وی که مینت وی که څه مینه محبت وی که څه پوها مهارت وی قابلیت وی لیاقت وی صداقت وی شرافت وی عدالت وی یا که بل پیمانه وی کم چې ستا صدر سره وی زه په هر معیار پوره یم بس پتلکې مې زیږه اے
قسم میں دی پخدے وی نند اخلم بس قیمت دی رات آئے کا دولت بھی کا منت بھی کا زمین محبت بھی کا سپوہ مہارت بھی قابلیت بھی لیاقت بھی صداقت بھی شرافت بھی عدالت بھی یا قبل پیمانہ بھی کم چستا صدر سروی زب ہر معیار پوریم بس پتلہ کی مزے کا کہ باور دی پمانے وی ازموین زما وک امتحان زمان واخل کا کامیاب شم نو زما شک ناکام شم نو بل موقع را کا باور دی پما نوی ک باور دی پما نوی اسموین زما او ک مننا وین دی وین ک ک باور دی پما نوی اسموین زما او ک امتحان زما نه واخل ک کامیاب شوم نو زما ش ک ناکام شوم نو بل مو قرا ک ز انسان یم س ک می برا پکی وی ز بخبل ک می پورا کم زان بهر س ته جوگا کم بیا با بیر ت تعالی را شم بیا زما امتحان واخل ک کامیاب شوم نو زما ش ک ناکام شوم نو بل مو قرا ک بس تلگ انتظارو کا بس تلگ انتظارو کا او پما اعتبارو کا کپ پما دی اعتبار نیوی یو رفیا دی اعتبار نیوی زمانت زمانہ واخلا بل صورت زمانہ واخلا کہ پما دی اعتبار نیوی او رفیا دی اعتبار نیوی زمانت زمانہ واخلا بل صورت زمانہ واخلا زمانت بدر لدر کم ہر صورت بدر لدر کم زمانت بدر لدر کم ہر صورت بدر لدر کم ز پخبل زمانت یم سو سو زل زمانت یم جواد ز پخبل زمانت یم سو سو زل زمانت یم کته دا زمانت ناخلی او تما زمانت ناخلی نور کسان بدر لدر کم کته مننه کته دا زمانت ناخلی او ته ما زمانت ناخلی نور کسان بدر لدر کم پل یاران بدر لدر کم لیکوالان بدر لدر کم شاعران بدر لدر کم عالمان بدر لدر کم دا زمانت ناخلی او تا ما زمانت ناخلی نور کسان بدر لدر کم پل یاران بدر لدر کم لیکوالان بدر لدر کم شاعران بدر لدر کم عالمان بدر لدر کم بوہان بدر لدر کم استادان بدر لدر کم شاگردان بدر لدر کم مینان بدر لدر کم پما ہر سڑے مین دے ز ہر سڑی مین بس تغک کا وجانان ہر سڑے میں ذمہ وار دے ہر سڑے در تیار دے ز زل دین نہ بقلار شو دقیسے نہ بقلار شو زمانت نہ بقلار شو دمینت نہ بقلار شو چپ دود شو نو نشو دا زمانہ پورا نشو دا دوتان زمانہ پات استا زلپان زمانہ پات دام آران زمانہ پات خپل یاران زمانہ پات ز ورزا اللہ دے مل شد غٹو ل دنیا ستا ش ز پ مخ دے رنا ش خو جانانا بیا ہم جون دے خدائی دی نکی خدائی دی نکی خو کبیا ہم چیر تا وشوا دی تمام دنیا بریخ وی دی بدنامی دنیا بریخ وی بیا تا غک ش زب غوا کم بیا با بیر تا تالا راشم بیا زما امتحان و آخلا که کامیاب شم نو زما ش کنا کام شم نو بلا مو کرا کرا دا بسر سیب نا مشاعرہ دیر خودی راجوڑا تا سوڑی غلی کیے نا سیدہ ماحول ہم دیر رومانٹک بنتے کے شون سر ساسو بجازہ یو نظم شیرہ پہم سے سیدہ برحال سیو نا سمیم داگی نا پس بس تاک گوختہ نیو منم سیدہ گن سی کہ زما استا عمرونا کہ زما استا عمرونا دوال یو شی بیا تقسیم شی دا تقسیم شی چی تقسیم شی یو نیم نیم شی چی نیم ستا شی نیم زما شی نو تا چو آئے جانانا کہ زما استا عمرونا دوال یو شی بیا تقسیم شی دا تقسیم شی چی تقسیم شی یو نیم نیم شی چی نیم ستا شی نیم زما شی نو تا چو آئے جانانا زخو آیا مارمانا دا دی وشی بیا دی وشی ما تا پتا دی چی کی گی دا دعا پا می قبلی گی خوب است پی امین وایا او دزر پی امین وایا ماتا پتا دی چی کی گی دا دعا پا می قبلی گی خوب است پی امین وایا او دزر پی امین وایا ماتا پتا دی جانان خدے پتا دے مہربان زی تا باندی مین کرم ہو ما دمر مین درک چی جہان می در نہیر کو ہر انسان می در نہیر کو بل ارمان می در نہیر کو اخبل زان می در نہیر کو او ما دمر مین درک چی جہان می در نہیر کو ہر انسان می در نہیر کو بل ارمان می در نہیر کو اخبل زان می در نہیر کو تا بیرت دمر اوکڑا چی بیخی دی دخبل زان کم تا پا یو دوکی حیران کرم ودی نوی خو جانانا تا شیرین کرم تا جانان کم نتچو آئے جانانا زخو آیا مارمان دا دی وشی بیا دی وشی چی زمنگ عمرون یو شی بیا تقسیم شی چی تقسیم شی یو نیم نیم شی چی نیم ستا شی نیم زمان شی مبصیر دا عمرون دمر دیر شی چی عمرون پکی دیر شی
دا عمرونه دومره ډیر شي چې عمرونه پکې تیر شي هر یو رنگ می درته وخم هر یو رنگ دی را برسیر شي ستا دی واړه ارمانونه د اسمان د ستورو ډیر شي زما هر یو استعداد دی ستا د هر ارمان چاپیر شي زما مننه زما هر یو استعداد دی ستا د هر ارمان چاپیر شي چې وادی ټولی ایفا کم ټول خوبونه دی رښتیا کم چې وادی ټولی ایفا کم ټول خوبونه دی رښتیا کم ته د زلف غوټې واکې او زه ګلور ل پیدا کم هر ژوندی ارمان دی سر کم په هر مړ کې دی بوک ساکم چې دی څومره ارمان سر کم دومره نور در ل پیدا کم نو ته څه وایې جانانه زه خو وایم ارمانه دا دې وشي بیا دې وشي چې زموږ عمرونه یو شي بیا تقسیم شي چې تقسیم شي یو نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي چې په کومه لمحه مریت هم په هغه لمحه مړ شم چې نه تا ته احساس وشي یو نه ما ته احساس وشي چې تا زه په